د جماعت امامت پر سر د طالبان او خلکو جنجال. طالبانو نن د جمعې لمانځه پر مهال د تخار ولایت طالقانو ښار جامع جومات کې نښته کړې. ځایي اوسیدونکي وایي طالبانو غوښتل چې د دغه مسجد د خطیب مولانا عبدالقادر حمی پر ځای د جمعې لمانځه پر مهال د مولوي منان په نوم یو کس معرفي کړي، خو ځایي خلکو یې مخنیوی کړی او طالبانو ورسره نښته کړې. د راپورته شوي جنجال له کبله دغه مسجد کې نن د جمعې لمونځ هم ادا نه شو.